اے افغان ځوان سر دې په گریوان کې کاته کا نن په اسلامي نړۍ کې کم حالات ده څنګه دې تا ضمیر منی چې په فلسطین کې د ماشومانو د بچانو غوکې په باروتو ورېتېږي او ته دې په ټیک ټاک یو افغانه خور ګډوې. اے افغانه ځوانه دا دې فکر کړی چې په اسلامي نړۍ کې کوم حالات روان دي. زه دا نه درته وایم چې ته غزې ته لاړ شه، زه نه درته وایم چې د حماس له مجاهدینو سره یو ځای شه، زه نه وایم چې ته ځان نه خالد بن ولید جوړ کړه، کم از کم ځان نه خو مردګو مه جوړوه، کم از کم ځان هغه میلیاردونه پیسې چې دیموکراتان او سیکولران د اسلام دښمنان د دیموکراسۍ او د عریانیت د راج کولو دپاره مصرفوي هغه کار خو ته مفته مه ورته کوه. ته پوهېږې چې د تا د دغو بد اخلاقیو له وجې نه د زرګونو افغانانو د لکونو افغانانو خویندو میندو د ځوانانو اذهان ته کوم طرف ته اړې. په دې پوهېږې چې تا ته مرګ کله راځي؟ که په همدغه حالت کې چې ته د یو چا خور ګډوې او روح درنه واخیستل شو، ته په کوم حالت کې بیا د خدای حضور ته وړاندې کېږې؟ وختي چې زما او ستا ژوند زما او ستا په لاس کې نه ده، زما او ستا راتلونکی زما او ستا په لاس کې نه ده، کم از کم زما او ستا عزت خو زما او ستا په لاس کې ده چې د څو روپو په خاطر یې لیلام نه کړو. اے افغانه ځوانه، ته ورشه د اسلام د تاریخ د لوړولو دپاره ځوانان قرباني ورکوي، په سینو پورې بارود تړي، د ورځې تر زرو پورې ځوانان په شهادت رسېږي، د دې په خاطر چې د دیموکراسۍ او د سیکولریزم مخه ونیسي. ته مفته دا کار غربیانو او اروپایانو ته کوې او دومره بیا بېباکه یې چې خلکو ته اختارونه هم ورکوې، دومره بېباکه یې تا ته د اسلام زمري نه دي معلوم چې د غرب او د سیکولریزم داړې ورماتې کړلې. تا ته هغه مسلمان ځوانان نه دي معلوم چې د سلمان رشدي مرۍ ورپرې کړله. تا ته هغه مسلمان ځوانان نه دي معلوم چې په اروپا کې ګستاخ رسول په برچو باندې سورای سورای کړ. تا ته د اسلام هغه اتلان نه دي معلوم، هغه میندې نه دي شنډې شوي چې د اسلام د تاریخ د ژوندي کولو دپاره به د سیکولریزم او د غربپالو داړې ورماتوي. یا به ته په دوبۍ کې یا به په اروپا کې وې، دا فکر به کوې چې والا دلته چا ته د ما لاسرسی نه کېږي. لږ د اسلام تاریخ مطالعه کړه. په طول د دغه څلوېښتو کلونو کې هغه دالاماران، هغه ګستاخان چې تر تا یې دین ته لږه ضربه رسولې، د اسلام زمریانو په داسې ځایونو کې قیله قیله کومرۍ ورپرې کړلې چې هغه ته ګرین زون وایي.